سلامونه نه کیلي هی وادوالو کچر تاسې د کرکټ په حق لا یا په خاصه توګه د افغانستان د کرکټ ټیم په حق باندې هر رقم معلومات غواړي نو زموږ د یوټیوب چینل افغان سلف کرکټ د سره سبسکرایب کړئ او سره په خوا کې په دغه ګونګړي بٹن هم کلیک وکړئ تر څو زموږ د هر نوې ویډیو نوټیفیکیشن تر ټولو مخکې تاسې ته در ورسیږي. You can see there is a lot of kids, all of them holding Afghan flag. No da Afghanistan bayraq ta sub gore da tool yuwa tota gonde jura shwida aw da awus de Afghanistan cricket stadium ke da che de Afghanistan de azadi ras manzil kigi no loba man de khatir bande tarawana da ماشومان چې ویلې ټو ډېر زیات خوشحاله دي او دا صرف تاسو ته غواړم د پروګرام در وښایم نو فکر کوم چې د تلویزیون کې نه دی نو زه فکر کوم کېدای شي چې تاسو ته جالبه به وي چې وګورې دا دی اوس د بیرغ بېرته وړل کېږي بېرته وړي اوس نو ډېر غټ بیرغ دی کېدای شي د دغې ځای نه وګورې د دې ټول ستوډیوم نیولی دی دندې لوبغاړي مخکې د رشید خان تیم وو چې لوبې وکړه او یو سلو نه هغې هدف یې ښایي دی هغه ته د ګوربودین تیم ته نو د ګوربودین تیم به بولین کوي چې وګورو د ګوربودین هم دغه دی تا ځوانان ورسره دي مینوال دي عکسونه ورسره وباسي دارنګه نور لوبغاړي هم ټول دلته موجود دي هغوی تیاری نیسي چې اوس دوی به بالینګ کوي بیرغ هم بېرته جوړ شو د زینا بیرغ د توزي نو دا بېرته به دا ځای خالي کېږي چې دوی لوبه پیل کړي ډېر زیات کسان راغلي دي ډېرې ښکلي ښکلي جامې یې اغوستې دي که وګورې ټولو د افغانستان بیرغونه یې پر سر وکړي دي فلاسو کې بیرغونه نیولي دي نو ډېر د خوشحالۍ پروګرام یې جوړ کړی دی دوی که څه هم امنیتي تدابیر ډېر زیات نیول شوي وو او ډېرو خلکو پر کوله کېدای شي چې د نننۍ رتګ ډېرو کسان یې اسان په کور کېنول خو بیا هم ډېر کسان راغلي دي ټول ستیدیوم اسان د کوم چاپي شاسو ته وینې خالي دي دو په خاطر باندې هغه ټول زیاتره کسان کوز را کوز شوي دي نو دلته په شیشه کې تاسو سم نه ښکاري خو ډېر کسان راغلي دي هر کس چې راغلی دی هر څوک چې راغلی دلته یو یو بیرغ یې ځان سره راوړی دی یو شی چې ماته ډېره زیاته جالبه وه چې دلته دوی مثال هر څوک را کوزېږي دلته او خپل حکس وباسي د خپل د یو لوبغاړي سره نو زه کوم چې دلته څه رقم د امنیتي تدابیر څه رقم نیولي دي حتما شی ورته نیول شوي دي خو زه وینم از ځوانان ډېر زیات خوشحاله دي هر یو غاړي چې بیرغ ونیسي او لاس په ووهي همدارنګه د دې جشن کې دوی هم اشتراک ولري دلته موزیک تاسو نه راځي غږې خواته په هغه کې دغه موږ چې چېرته ناست یو د ځای کې شیشي دي نو دلته هغه غږ د وینو سم نه راځي خو بیا هم ډېر ښکلي ښکلي موزیکونه دي او سندرې روانې دي نو د پاس غرونه دي د افغانستان زما لپاره د اولي ځل دی چې زه داسې یو ځای ته راغلی یم نو ډېره زیاته خوشحاله یم
تبینه یا لنگه خلق وحلی دی زه به دتا زوم کنا با گرانا زوم بیتم گرتم دوز خلق طور و کس شوال چه اخبال و مینوال و سرکسون او باسی یو شدید چه زل تبینم هر نفر را کزید یا اکسون او باسی مگر هم ای دسته لکه پورو پا که در کار را نکیگی کنه جزا نور کبیم خودل تا دی خلق که چه ترا کزیگیم در مینوال طول و سرداریگی ندارشتا نبرششتا دی خیده اربان در ریختی خوشحاله که انسان تا با باره فکرم دلتا یه نجیب را گیر کرای و نجیب سر اکسون اخستم نجیب زدران سر اوسه د جاوید امرخیل بدله پست استودیو کې روانه ده. کسان ډېر زیات دلته کوز را کوز شوي دي، نو فکر کوم اوس ورو ورو نور د دې امنیتي کسانو کنټرول یې ونیوله او ورو ورو دوی بېرته خپلو ځایو ته ځي. دا هر نفر چې لوکوزیږي دلته دا صرف دو پخاطر باندې چې دوی مینه لري د خپلو لوبغاړو سره، چې په دې کې هېڅ بد کار نه دی. دوی صرف غواړي یو وخت ورسره وباسي، مینهوالې وي، په تلویزیون کې همیشه لیدلی ورسره، دلته چې راشي نږدې نه غواړي یو وخت اقلا ورسره وباسي چې خپله مینه په ماته کړي. اوس دلته دي لوبغاړي پاتې شول، خلک دی ورو ورو بېرته خپلو ځایو ته ځي. نو دلته به زه تاسو ته وښیم چې څوک دي، داسې خبره ده چې نمونه نه دي پلیکلي، نو پوه شو چې دا څوک دي ډېره سخته خبره ده. قاری کریم الله صافی ویلی تلویزیون نشته چې نشری کې زه نه پوهېږم چې آیا تلویزیون شته که نشته دی. زه دلته ملمی راغلی یم، نو ما وی کېدای شي چې دغه صحنې کې چې تلویزیون نه ویني ولي، نو زه به یې تاسو سره شریکې کړم. همدارنګه نورو خلکو هم سلامونه رالیږلي چې ستاسو نه ډېره زیاته مننه. زه به کوشش وکړم چې کوم سوالونه په چرچې کړي دي هغې ته ځواب ورکړم. تاسو هغه کسان چې سلامونه رالیږلي دي ستاسو نه ډېره زیاته مننه. زه ډېرو کسانو ته شریک کړي چې وایي د ژوندۍ بڼه باندې په تلویزیون کې نه نشر کېږي، زه نه پوهېږم. حتما به زه ستاسو دا خبره ورسوم. د خدای رقم لوبې باید په تلویزیون کې فکر کوم چې وښودل شي. دا خو ډېر کسان راغلي دي تر اوسه پورې د وینې درګر د خلک وزي بېته دی چې هغه بیرغ چې راوړله چې هغې سره هغه وکړي. نو زه خو فعلا د لایف راغلی یم. او دلته سیف الرحمن مقبل ویلي چې سلاتیا رښتیا یو سلو نه بیا هغه وش هدف یو سلاتیا دی. منم درسره ټولو ته سلامونه. خان صاحب سلام رالیږلی، مننه. تاسو د هم ژوندي لره هپی انډیپندنس دی چې اوسو سلیمان خیل. همدارنګه راست صاحب ستاسو ته هم مبارک دی وي د ورځ. جعفر احمد صاحب ورور زموږ سره د لوبه هم ګوري، سلامونه تاسو ته ورسیږي. زه به د کوم څه په مستیر وکړم که چېرته کوم یو هغه تېرېږي زما نه رسېږي چې زه بښنه غواړم. نور به زه تاسو پرېږدم. اوس ما چې کېږي نو زه پرېږدم چې ته په ژوندۍ بڼه باندې نه ښایي چېرته، که نه ټول خلک دنده شي لیکلي چې زه اوس ای سي یو سره ته ناست دی چې په ژوندۍ بڼه متاسفانه نشته دی. نو فکر کوم دا ریکارډینګ کېږي او دا به وروسته به خپره وي. دا به ریکارډینګ کېږي وروسته به اچوي، ریکارډینګ کېږي بیا به وروسته واچول شي انشاءالله. بس دوستانو ډېره زیاته مننه. آفلاین ژوندي لره، آرامه لره. موږ به اوس راشو لوبه وګورو. کوشش کوم چې بیا هم لایف راشم چې لوبه شروع شوله چې تاسو لوبه وشئ وګورئ. مننه.